السلام علیکم خویندو چې رنګای شی یو انشاءالله چې شی به یو ګورو دا زه نن پخوم چکن کراهی او دا ټماټر اوژه دنیا او چرګ دا مې ایښي دي تیار ریډي او دا د موږ چرګه چمکو سره واړه واړه چمکي دي او دا دنیا مې چترې دی دا او چکن تیار دا ټماټر مې ها چکړې دي او دا سلاجي اوژه ها تیار د صفا د ټکولې مې دا او هغه د تیتره دی داسې تیز آوازی تیتریوال ما خو ډېر نه خوش خو پته نستم جو بارها جو چې پخیا کو شمزدار شیان دي شټ ډېر نن هټ چکن ده او دې پار به موږ جیول یو کڑاہی پکاروي چې ډایرکټ یوز کو استعمال و دسترخوان باندې چیږدو ځکه چې دا به ډېر مزدار دغه چې کوم شي چې شا پوخسي هغه چې به چې خوري به ډېر مزداري داسې جی دا به فول سره کوو تیز آنچ باندې تیز گیس باندې چې پاس نسرسي او ډېره پخه نسي ځکه چې نور لا ډېر مخته پروسس پاته ده د به ودوړېږي دا ګورو داسې زبردست جوړه سله ګورو هېڅ شاملانه دي بچا اچولي مالګه وغیره صرف اوس په دې نه بعد زه اوژه ورچوم دا بار مې موسم ته ښکاره کړ دا مې اوژه چې کومه ټکړې دا به ورچوم دا به فول سره مکس کړم او اوژه به سره کوم دشکی 5-10 منٹ چې دا فول مکسی نو پس ټماټر ورچوم اوس د دې سره ډېر خوږ یو بوی جي دا مې اوس ټماټر راچول اوس لږ دم ورکوم چې ټماټر فول ګلیاسي او نور خو به انشاءالله جوړه ده تیاره ده ګورو دا داسې زبردست دا مې لږ موبایل ورټاپ چوران که تیاره ده رښتیا واقعي ما مو ویډیوګانو چې تیاروي او نن ما سره VIC نسته ده ځکه چې یا هټه ده او دا نن ما سره د وړوکې چمچه او بس داسې دا ګورو ټماټر ټول ګلیاس لږ شوک ښه دی بلکل چېرته په ټوکې دا چې شی نسته پکې موږ کوشش په دغه یې چې ټول مکسي مزدار یې چې ډېر داسې خاوړو ښه جوال کوکینګ نه وي او خاوړی ښه چې خو پېژندو که نه خویندو دا اوس زه ورچوم مستې مې مکس دي دا ورچوم چې تاسو سره چوره مستې چې چوره ډېرې پکې بیا ورچوم ما سره لږ نن کمې وه دغه مو کوچ پاته وې دا لږ کې به یې نور اوبه په ور وغړلې دا ګورو زبردست اوس نه لا داسې مزداره ښکاري او شکشلې پخه ده او نه دوړېدلې ده ماشاءالله کوکینګ مې زده ده تاسو هسې ماته وایو موږ کړي چې داسې کوکینګ چلېږي او دا ګورو جي دا مې دنیا په واچوله اوس دوره زبردسته ښکاري ګورو واو جی بس ما دا چینل سبسکرایب کو نن خو چې 100 سبسکرایبر زیات کو دا چیلنج د تاسو ته او دا وګورو نږدونه لوک او دا بهر ته نور سټارټه او دا وګورو ماشاءالله الحمدلله اوکې جی الله حافظ